د متحده عربي اماراتو جوازاتو یو نوی فارمټ یا اپروول راویست. هغه کسان چې دوی وطن ته په رخصتۍ لاړ شي، هلته یو سل اتیا ورځې یا شپږ میاشتې وخت پوره شي، نو هغې نه پس دوی کولی شي چې یاد فارمټ لپاره اپلای وکړي. کله چې د اپلای یا ثبت نام ورته وکړي نو 10 ورځې به نوره وخت هم ورکړي، خو په هغه صورت کې چې یو معقول دلیل ولري، هسې نه چې کومه بخښنه ورته جوړي هغه نه چلیږي. یو معقول دلیل باید ولري چې زه دې مشکلاتو له امله نور هم غواړم چې وطن کې پاتې شم، نو دغو کسانو ته به 10 ورځې نوره وخت هم ورکړی شي چې په 10 ورځو کې خپل مشکلات حل کړي او بیرته امارات ته راشي. د اپرول ته به اپلای یا ثبت نام کله کوي؟ په هغه وخت کې به تاسو ورته اپلای کوئ چې کله هم په وطن کې یو سلو اتیا ورځې پورې شي، هغې نه پس په دې لپاره اپلای کوئ. خو په هغه صورت کې چې ستاسو ویزه سیسټم کې فعال وي او ویزه کې مو وخت وي، هسې نه چې ستاسو ویزه کې وخت نه وي دې لپاره ثبت نام کوئ، بیا معنا نه لري. باید ستاسو ویزه کې وخت وي نو بیا به ورته ثبت نام وکړئ. ثبت نام د ټراول ایجنسۍ ټایپینګ سنټر له لورې هم کولی شي. فیس یې 150 درهم خپل فیس دی. که چېرې کوم ټراول ایجنسۍ یا ټایپینګ سنټر په ترو کوئ نو شاید فیس یې ډېره ګران وي. او بله خبره ده چې کله هم تاسو د اپروول واخیسته نو بیرته دلته امارات ته راغئ، دلته به تاسو د 10 ورځو 100 درهمه جریمه ورکوئ. که 10 ورځې مو تېرې کړي وي، که 100 ورځې مو تېرې کړي وي، خو 100 درهم به جریمه ورکوئ. خو په هغه صورت کې چې وطن کې هم تاسو یو سل اتیا ورځې وخت تېر کړی او بیرته مو د 10 ورځو اپروول هم اخیستی و، نو بیا به تاسو دغه 100 درهم جریمه ورکوئ. دغه کې دوبۍ ویزې نه دي شاملې. ما چې نن د دوبۍ جوازاتو سره دې په اړه خبرې کېدې، دوی راته ویل چې کوم څوک دوبۍ ویزې لري او په سیسټم کې فعالې دي او وخت هم شته پکې، دوی دغه اپروول څه ته ضرورت نه لري. هغه کولی شي چې تر راتلونکې خبرتیا پورې متحده عربي امارات ته راشي. دغه خدمات چې کوم دا نوي پیل شوي دي، خو کسانو لپاره خورا ګټور دي. کوم چاته چې وطن کې کوم مشکل څه پیدا شي نو اوس دغه اپرول اخیستی شي او د ده ویزه به نه کینسل کېږي، دته به وخت ورکړی شي چې د وخت کې خپل مشکلات حل کړي او بیرته امارات ته راشي. مننه.